السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن ولا وبعض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یو عالم یو دری وصیتونه کړي دي او ډېر جامع وصیتونه دي. مخکې له دې نه چې د عالم یو درې نصایح ذکر کړو، د نبی صلی الله علیه وسلم نه ډېرې خبرې داسې نقل دي چې ملګرو ته یې وصیت کړی دی، بلکې صحابه کرام راغلي دي په مختلفو مقاماتو کې داسې ویلي دي: یا رسول الله اوصی، ای د الله رسوله ماته یې وصیت وکړه. ډېر خلک په سلفو کې چې کله وفات کېږي، د وفات پر مهال یې خلکو ته وصیت کړي. موجوده خلک چې کوم ژوندي دي، مونږ او تاسې نه، زموږ او ستاسې خلک د اخیري مرستیا په وخت کې توصیه کوي، نه اولاد ته سپارښتنې کوي. نه مونږ او تاسې کې دا عادت دی چې یو ښه سړي ته ورشو ورته چې ماته څو خبرې وکړي، بلکې خبرې نن وخت کې بالعکس دي. که څوک چاته د خیر خبرې کوي، وصیتونه ورته کوي، نو ورته وایي چې ماته وصیتونه وکړه، زه خپله به یې وکړم. حضرت چاره انسان کې بدلون راځي، تغییر پکې راځي. د انسان تقوا کمزوره کېږي، عمل یې کمزوره کېږي، زړه یې سختېږي. نو د بل چا ترخې خبرې دا واوره، وصیتونه یې واوره. د خندا خبرې، د ګپ شپ خبرې، د زړه د غفلت خبرې، د لهویاتو خبرې، هر څوک تاته کوي. حقیقتونه د خلکو نه واوره چې د هغې سره به ستا په ژوند کې تغییر راشي. د نبی صلی الله علیه وسلم ډېرې زیات وصایا نقل دي، صحیح وصایا الرسول صلی الله علیه وسلم. په دې باندې یو عالم کتاب لیکلی، کم 800 صفحې د نبی علیه السلام ټول وصیتونه نقل کړي، په سوونو وصیتونه د نبی علیه السلام نقل کړي. یو عرب عالم لیکي، وایي: یو وصیت درته کوم، زما دا وصیتونه مه هېروئ. اوله خبره دا لیکلي چې مخ واړه. دویمه خبره دا لیکلې چې کوم نعمتونه چې الله تا باندې کړي دا وشمار. درېمه خبره یې کړي په کائناتو کې سوچ وکړه، د مخلوقاتو له اوبوره چې الله پیدا کړي. مخ واړوه دې څه مطلب دی؟ مخ واړوه او ژوند وکړه. معنا یې دا ده، هغه خلک چې هغه احمقان دي، د هغوی نه مخ واړوه، مخکې مزل کوه، ټیم مزه کوه د احمقانو خلک، احمقو خلکو سره. کینګر خلک چې تا باندې نیوکې کوي، تا باندې ترازونه کوي، تا پسې خبرې کوي، د جاهلانو خلکو د غیبت نه او د تهمت نه او د وزګار خېلو د دښمنۍ نه دې کې سوچ مه کوه. د الله په برکت باندې، د الله په عاون باندې مخکې مزل کوه او مخکې ځه. د خپل رب سره تعلق قوي ساته. کله چې څوک تا پسې خبرې کوي، یو کینګر، نو ته په دې پوه شه چې ته مخکې تللی، ځکه دا خلک تا سره کینه کوي. ستا دا ښه شهرت، ستا دا موقف، ستا دا علمیت، ستا دا استعداد د چا په تا ګرځول دی. مخکې مزل کوه، د رب سره تعلق وساته، سکون کې به ژوند تېر کړي. د نقیدینو خلکو د نقد پسې مزه، د طاعنینو خلکو طاعن پسې مزه، او مخکې څه وکړه؟ مخکې لاړ شه. خلک د هر چا پسې خبرې کوي، هر څوک د هر چا پسې خبرې کوي، هیڅ څوک د خبرو نه خلاص نه. موسی علیه السلام الله ته وشي: الله دا خلک ما پسې خبرې کوي، د خلکو د خولې معنا واړه. الله تعالی موسی علیه السلام ته وایي چې خلک ما پسې خبرې کوي. قرآن کریم کې دا نه شي چې یهود وایي چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی، نصارا وایي مسیح د الله زوی دی. الله پسې خبرې دي کنه؟ دویمه خبره هغه ده، کوم نعمتونه چې الله په تا باندې کړي دي، په دې نعمتونو کې سوچ وکړه. څومره نعمتونه الله تعالی په تا باندې کړي دي، د الله فرضونه چې په تا یې کړي، دا ټولې وشماره. الله تعالی دا درکړي، دې درکړي، دې درکړي، روغتیا یې درکړي، دین محمدي در نصیب کړی دی، عقل یې درکړي، غوږونه یې درکړي، سترګې یې درکړي، امن یې درکړي، د مسلمان دپاره او پرده ده، سکون دی، وظیفه یې درکړي، متوسط ژوند یې درکړي. دارنګه نعمتونه راشمار راشمار راشمار، څومره نعمتونه الله په تا باندې کړي دي.
خلق په قسمه قسم مرزونو اخته دي تروغ جوړي خلق انزیش کله تیش کله قید ور کړی ما بسونو کی ته آزاد ګرځي خلق عقل کار نه کی ته د عقل والای خلق ودونه کړی خو بچی نه کیږي ته د بچو والای خلق جرګان دي څه نشته چې نکاح وکړي ته تعالی نکام توفیق در کړی ته ولی در شکر نه ادا کړ و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها کدا الله د نعمتونو شمیر شروع به شمیر کې نشه راګیره دیر زیات نعمتونه الله پر چا کوي زمان عوام خلق ناشکری صفت پکې زیات دي د شکر صفت پکې کم دي دکاندار نه پتره غوڅه دی وي بیړه مغر غړې هیڅ خبر نشه او سیال ده چې و تاسو هم نه ډیر خاص یو خور نه پښتنه کور کې سیال دی وي وروره د سیده چې هیڅ هم نشه به هم بد ورځ ده الحمدلله سبحان الله ته الله نعمتونه ده نه ير ده الله نعمتونه را یاد کا دی اختصار شکر مخلوقاتك سوچ وکړه سترګې را خلاصې کړه دې اسمانونو ته وګوره دا ستر ستر نعمتونه نوښتونه دا وګوره د الله وحد د وحدانیت نښې وګوره ته اسمانونو ته وګوره ته دې غرونو ته وګوره ته دې دښتو ته وګوره ته دې بیابانونو ته وګوره دې باغونو ته وګوره دې لوړو لوړو غرونو ته وګوره او دې را پن پن دا کمی وریز چی دی دی تا گورا دا سخراون و گورا دا نهرون و گورا دا گلاب و گورا دا میوجات و گورا دی دی تازگی و گورا با دی ارد سکی و چه طلب را دی دا رب ستایی نپراتا دا چا اللہ ستر زاد دی تاسی و گوری چوم را نو از زناور خالق پیدا کری پی دریاب کی و گورا با دی وچه بانی و گورا بیا واسمان پیدا کری و از مکی پیدا کری کرسی پیدا کری قلم پیدا کری عرش پیدا طول مخلوق دی دوم رستر رب دی زمان باستاسی دیکی تسوچ کوا چه دا یو یو مخلوق اللہ پا کم شکل پا کم کفیت بری بیدا کرد هر چا تا زنگری دا اغا بدن او زنگری دا اغا دا بدن سستم دا غی جوڑخ دیکی سوچو کوا چه دیکی بتا حق حیران شی حیران باشی دا دوم را موجودات دا دوم را مخلوقات دی خالق بیدا کرد چلی د دې ټول انتظام د ژوند هغه کوي دې ټول ته رزق اسباب خالق برابر دې ټول ته دې سره وستا عقیده قوي شي توحید ربوبیت باندې متقو شي ځکه توحید ربوبیت اصلا دا مقدمه ده له توحید الوهیت لپاره چې کله دا هر څه الله پیدا کړي نو الله د بندګۍ مستحق دی الله ر دې مستحق دی چې دغه په نوم نظر وشي قسم وشي او دا اگر فقط مختل وشي نو درې خبرې وکړي درې خبرې مخ واړوه د کینهګرو د حسدګرو د اوزګارو خلکو نه مخ واړوه مخکې مدد شو دویمه خبره د الله نعمتونه ډېر زیاتې په تا بنده را یاد کړه څلورمه خبره کایناتو کې فکر السلام علیکم ورحمة الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر